السلام علیکم ملګرو، زیم زیشان او تاسو ګورئ ملک ویډیو. ملګرو نن به موږ په دې ویډیو کې په ایکسل کې شیټ جوړول چې کوم دی نو هغه زده کوو. ملګري به سوچ کوي چې شیټ جوړول خو څه دومره ګران کار نه دی، دا خو چې کوم دی نو یو ایزي کار دی. عام روټین کې موږ چې شیټ کریټ کوو نو موږ دلته د پلس نشان ته راشو، دلته کې موږ دا کوو، دلته چې کوم دی نو موږ شیټ کریټ کوو، دلته کې چې موږ د هغې مطابق د هغې له نیم ورکوو، هر څه نیم چې ولې ورکوو بیا موږ هغې له خپل نیم ورکوو. خو زه تاسو ته یو اگزامپل در کوم. که فرض که تاسو چې کوم دی نو 12 شیټونه جوړول غواړئ، لکه مطلب د هرې میاشتې جدا شیټ جوړول غواړئ، جنوري نومبر تر دسمبر پورې، جنوري فبروري مارچ اپریل مئی جون جولای اګست سپتمبر اکتوبر نومبر دسمبر پورې تاسو شیټونه جوړول غواړئ، در 12 شیټونه جوړول غواړئ. او هغې دپاره به هم تاسو دا طریقه کوئ چې تاسو به دلته کې شیټونه ایډ کوئ او هغې له به چې کوم دی په دې به رایټ کلیک کوئ، رینیم او دې له به جنوري نوم ورکوئ، جنوري بیا دې له فبروري داسې به کوئ. نه، دا چې کوم دی یو ډېره اوږده طریقه ده. زه به تاسو ته شارټکټ طریقه ښیم چې د هغې په ذریعه به تاسو چې کوم دی نو په ډېره زر چې کوم دی نو 12 شیټ هر څومره شیټونه چې وایي هغه به جوړېږي. اوس فار ایگزامپل زه شیټونه چې کوم دی نو جوړوم، د جنوري نومبر تر دسمبر پورې 12 شیټونه جوړم، نو زه به لومبی منث ولیکم، منث، او لاندې به ولیکم جنوري. دا به لاندې زه ډریګ کړم در دسمبر پورې یو لیست به جوړ کړم. زه دا ما د دسمبر پورې ډریګ کړه، دا ما سره اوس چې کوم دی نو 12 یو لیست سره جوړ شو. دا زه چې کوم دی نو 12 شیټونه جوړول غواړم. ښه، هغې نه پس به زه راشم انزرټ ته. انزرټ کې به زه په یو ټیبل باندې سلیکټ کړم، ما سره به یو وینډو اوپن شي. په دې وینډو کې چې کوم دی نو ماته لومبی دې ځای کې وایي ټیبل رینج. ته ماته تا چې کوم لیست جوړ کړی دی، کوم رینج دا کړی دی، کوم ټیبل یې جوړ کړی دی، هغې رینج سلیکټ کړه. هغه رینج به زه دلته نه سلیکټ کړم. هغې نه پس وایي choose where you want the pivot table report to be placed. ته کوم ځای کې هغه ځای چوز کړه، هغه ځای سلیکټ کړه کوم ځای کې چې ته پایوټ ټیبل رپورټ جوړول غواړې، پلیس کول غواړې. ته چې ته په نیو ورکشیټ کې جوړول غواړې، نیو ورکشیټ په سلیکټ کې. اګه ته وایې چې نه زه په ایگزسټنګ ورکشیټ کې جوړول غواړم، ایگزسټنګ ورکشیټ په سلیکټ کې. دلته نه به چې کوم دی بیا ته لوکیشن هم وښیي چې کوم ځای کې ماته پایوټ ټیبل جوړ کړه. دلته زه ښیم چې ما دا سیل ورکړه چې تی ماته په دې سیل کې چې کوم دی هغه پایوټ ټیبل شو کړه. هغې نه پس به زه اوکې بټن ووهم. اوکې بټن چې زه هم دا پایوټ ټیبل ما سره جوړ شو. ښه، په دې کې پایوټ ټیبل کې لومبی دلته کې راغلی دی منث. دا منث دلته نه راغستی دی او دا لاندې لیست چې کوم دی نو ټول جوړ کړی دی. دا منث به زه چې کوم دی نو په دې باندې زه ډبل کلیک کړم، لاندې به یې ډریګ کړم، فلټر کې به چې کوم دی نو پرېږدم. دلته کې به چې کوم دی نه پس به زه راشم انالایز ته. انالایز کې به زه راشم دلته پایوټ ټیبل ته. پایوټ ټیبل لاندې یو آپشن دی، هغه آپشن به زه لاندې کولاو کړم او هغې کې به 3 نمبر آپشن دی شو ریپورټ فلټر پیجز، په دې به زه سلیکټ کړم. ما سره به یو وینډو کولاو شي، په هغې کې لیکلی دی منث. هغه منث به زه سلیکټ کړم او اوکې به کړم. ملګرو تاسو لاندې وګورئ، لاندې چې کوم دی موږ سره هغه ټول دغه چې کوم دی نو جوړ شو، 12 شیټونه موږ سره جوړ شو. جنوري فبروري مارچ اپریل مئی جون جولای، دا ما سره د دسمبر پورې چې کوم دی نو د شیټونه ما سره جوړ شو. خو اوس په دې کې یو وړه غونده کې مسله ده، هغه دا چې زه په کوم یو شیټ چې کوم دی نو کولاوم، ان هغې کې ماته دا ټیبل پایوټ ټیبل چې کوم دی نو هغه شو کېږي. نو زه وایم چې دا ترېنه زه لر کړم. څنګه به لر کړم؟ را به شم په یو شیټ په کلیک کړم، په هغې به رایټ کلیک کړم، سلیکټ آل به ووم. سلیکټ آل سره دا ټول شیټونه سلیکټ شي. بیا به چې کوم دی نو دلته نه به چې کوم دی دا به زه ډیلیټ کړم. دا پایوټ ټیبل به دلته نه زه ډیلیټ کړم، سلیکټ پې کړم، را به شم دلته ډیلیټ ته، دا به دلته نه ډیلیټ شي. اوس چې کوم دی نو هر یو شیټ چې زه کولاوم نو هغې کې پایوټ ټیبل ماته نه شو کېږي.
نو ملګرو دا یو وړوکی غوندې طریقه وه چې ما تاسو سره شیر کوله چې تاسو به چې کوم دی نو په لږ ټایم کې ډېر شیټونه څنګه جوړوئ او هغې له به نومونه څنګه ورکوئ دغسې که په عام دغه باندې موږ کوم دې باندې چې کوم دی ډېر غټ ټایم لګېده. نو ملګرو که تاسو ویډیو خوښه شوي نو پلیز دا چې کوم دی نو شیر کړئ، لایک کړئ، او که زما چینل تاسو تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز زما چینل سبسکرایب وکړئ.